او د جمعیت د بخ بلبل یم ها خپل قائد باندې کو ما ډیر نازونا خپل قائد باندې کو ما ډیر نازونا زمات زړ پټ کی جانانا رت ژوند لرا کو ما د سوالونا رت ژوند لرا کو ما د سوالونا ست زړ پټ کی زما خوخیږي زار بابا تلانو دی بلکړی دی ورونا بابا تلانو دی بلکړی دی ورونا هر ادا دی خوند وردا زار خو چې مسکې شي دا سبل شر ون کوینا خو چې مسکې شي دا سبل شر ون کوینا او مشر محمد علی شاہ دے زار دمی وارس دا خوک جانان دی زرد شما دمی وارس دا خوک جانان دی زرد شما مینا لرم تا سرا دا زر پڑ کی بادشاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ مینا لرم تا سرا دا زر پڑ کی بادشاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ د جمعیت کول کار کو نیام د حق پرست علماء ملګری ما د جمعیت د باغ بلبل شا وای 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 درتا ګلو نا پجولې دراړ و ما هو زما قائد لیډر پر دې ګران مولانا فضل الرحمن زیاد اغیار تسترگو کی از غیی وائی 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 زکا دتانا ٹول پر ڈار گرزی مینا ہر یو کار کن پتا مین دے کوی پتا باندے ہر زیکی دوی ننگونا دا علماء ملگر تیاگا وائی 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 پدو جان کی کامیاب کی نا دا غلمو دا علمو صوبت خوخوی کمال کمال بشی کبی بڑی شکرونا کدی قائدہ دشمنانشتا وائی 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 بیروم سر تیزا عاشقان لری مینا ماسی ډیر زیات خوشحال یم چې حق پرست علماء ملګری یم زه ماسی ډیر زیات خوشحال یم وای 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 چې حق پرست علماء ملګری یم مینا لرم تا سرا د زړ پټ کی بادشاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ مینا لرم تا سرا مینا لرم تا سرا د زړ پټ کی بادشاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ محمد علی شاہ